والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، نند كتاب التوحيد ده مبارك درس با بزيد أغا درسكو جاغا بنوي شروكو دا هغه وخت پورې چې سو پورې نوې درس نه مقرر شوی نو په دې مبارک کتاب کې به درسونه کوو. اخیرنی مسئله مونگا پا دی کتاب کی بیانولا دا نیکانو خلقو پا بارکی غلو کول او دا غلو نقصانات او دا غی انجام اگر مونگ بیان کرو بتوفیق اللہ دا غی سر اقباب مونگ ختم کرو. په دې درس کې به انشاءالله یو نوی باب شروع کوو او نوی موضوع. مؤلف رحمه الله باب راوړی دی، باب ما جاء في التغليظ في من عبد الله عند قبر رجل صالح فكيف اذا عبده. دا باب د دې په بیان کې دی چې سختی کول د هغه چا په باره کې چی بندگی کئی دا اللہ دیونیک انسان دا قبر پخواکی فکیف ایذا عبده نبیتاتو انو اسو چکا چی دا دی قبر والا بندگیو کی ناغب سمر بدائی. یو خدا دا چی دید دی اللہ بندگی دا نیک انسان دا قبر پخواکی کئی دا دینا منا را غلی دا دا اللہ بندگی دا نیک انسان دا قبر پخواکی کول دا دینا منا را غلی نو پاتی لادا چی بیا دا سلی را ولگی او بندگی دا دا قبر والو کی نو بیا تا تاوی سو چکا چی دا با سمر منکر او سمر ناروا کاری. خواه سوال زلکی در ازی چی مخ که مسئله دا غلو بیان کلا وست پسی دا مسئله سلی را ولی جواب آغا دا مخ که تا تاوی نیکان و خلکو پا بارکی غلو کول دا دین شریعت منع کلی دا وست تا تاوی وی دا نیکانو پا بارکی یو قسم غلو کول دام دی چی تا دا غدا قبر خوالا پا مخ زیرازی اول تا پروتی و اول تا دا اللہ بندگی که گور دا اللہ بندگی دا نیک انسان دا قبر پا خواکی دا دینا مانا لاغلی ندام یو قسم غلو کول دی چی پا دی دوم را ملو کی تا دی غور کو اول خود دی قبرون خواکی دا عبادتو نشتینا دویم دا دا غورکول وجه سدا اغم دقه دا چی دا ببارکی سکلی دا غلوی کلی دا چی دا غین شریعت دا غین شریعت منع کلی دا دا دیر مهم باب دا دیر اهم موضوع دا زمان طور دا پار خصوصا زمانگا ملکونو کی چی کم حالات تی دا آغا حالاتو پرناکی دا باب دیر مهم دا زمان دا خلکو دا پار او چی دا قسم مسائل منگا یاد کو خپی زان پوغا کو او بے خپلو خلکو تا بیان کو تفصیلا نو دا باب او دین بات چی کم باب دے دا پا غور سر ووری دا مسائل. خواه باب عنوان دا دے چی سختی کول دا آغا چا پا بارکی چی بندگی کئی دا اللہ پا کم زکی عند قبر رجل صالح نیک انسان دا قبر پا خواکی فکیف اذا عبده نبیتاتو انو اکدیرا ولگی دا نیک انسان بندگی شروع کی ناغب سمر لوی گنای اگو بیا لوی کفر تی اگو بیا لوی کفر او لوی شرک تی گور دیزی که دا مسئلہ بیان اکلا چی دا نیک انسان دا قبر پا خواکی دا اللہ بندگی کول دا من دا دا نیک انسان نو زمان پا دی ملکونو که دا سمر درگوونو دربارونو چی جوڑ شوی دی
اولنی خبر خدا دې چې دې کې د پتم نشي چې دې کې د نسوک پروت دی او دا سړی نیکامل دی او که بدعمل و د دې سړی څه تاریخ دی د دې سړی څه کردار دی د دې هیڅ پته نه لګي زموږ په دې ملکونو کې الا بعض هغه دي چې د هغوی څه نه څه تاریخ شتي او د خلک یې تذکیرې کوي خصوصا هغې تذکیرې ډېرې کوي چې هغه ورته خوا کې منجور وي او هلته ورته هلته ورته پروت وي نو تذکیره هغه ډېره کوي نور الله علم چې د دې خلکو څه تاریخ دی او زموږ په دې ملکونو کې خو په دې قبرونو باندې تجارتونه روان دي ټول تجارت هغه د قبر وما حوله او د هغې په خوا شا کې چې څه دي په دې باندې تجارت روان دي نو دربار او درګاه دا د پیسو د ګټلو یو لویه ذریعه ده هلته لویه ذریعه د پیسو د ګټلو په دې کې چې څومره پیسې دي نو دومره هلته او بل څه کې نشته اوس ما هغه یو دغه ولیدو چې ممتاز قادري کوم چې حکومت پانسي کړی د هغه په باره کې چې دی نو یعنی ځای په ځای دا بوډونه لګېدلي دي وی دا غد قبر په خوا کې زما کې ملاویږي پنځه پلاټه و پلاټه کسو کې غسته واړي د شهید ممتاز قادری دا غد قبر په خوا کې و د خلک به ورماتي اخر څه د دې قبر په خوا کې سید هدا قصې به کې خوشبو دی راتله او د شپې راوته په قبر باندې لپاسه ناسو او دغه ځګي سو کور واخلي دغه کور برکتی شي مال برکتی شي یعنی دومره لوی تجارت په دې قبرونو باندې روان دی سوچ وته وکړي دومره لوی تجارت چې هغه سړی مړلی او اوس دا بوډونه لګېدلي دي وي که څوک ځمکه غسته غواړي نو د هغه د دې قبر په خوا کې بالکل پنځه پلاټه ځمکه مشتي اووه پلاټه ځمکه مشتي او پنځه مرلی اووه مرلی او دا قصې روانې دي نو هلته په دې قبرونو باندې څه روان دی تجارت پرې روان دی او خېټې پې ساتي دغه قبر پرس او دا پیر پرس او بابا پرس خلک چې کوم دي دوی په دې باندې خېټې ساتي او چې دا دي بند کړه خو غټه دروازه ده دوی د خېټې هغه څه شوه هغه بنده شوه نو ځکه په اعلی سنه تا سره دا خبره داسې نه مني چې او ستا خبره صحیح ده او زموږ دا کار غلط دی اولنی حدیث راوړی دی په دې باب کې وفي الصحيح په صحیح بخاري کې دا حدیث ده په صحیح مسلم کې دی عن عائشة رضي الله عنها عائشة وي أن أم سلمة رضي الله عنها چه أم سلمة أم سلمة دام دا پیغمبر صلى الله عليه وسلم بي بي دا او دي هجرت کرو دا خبل خاون سر دا حبشي دي زمكت نو کل جل دي خاون مرشو ابو سلمة نو بي پیغمبر صلى الله عليه وسلم دا دي سر وادوكو عائشه وي چه ام سلمة رضي الله عنها ذكرت لرسول الله صلى الله عليه وسلم اغي ده پیغمبر په مخ کې تذکره وکړه کنيسه دي وي گیرجي راتها بارض الحبشه چې دا گیرجا غي لیدلې و په کوم ځای کې حبشه کې مو کې هجرت کړو حبشه ته هجرت کړو نو الته دی او کني سری دی نو دغه تذکرې چاته وکړه پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته وکړه و ما فیها من الصور او باقی کی چې کوم تصویران جوړ شوی دغه تذکرې وکړه او دلته د تصویرانو نه مراد هغه مجسمې دي او هغه بوتان دي چې د نیکانو خلقو په شکل هغه جوړ کړي دي د اقشان تصویر دا غنی کانو خلکو دا تذکرې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په مخ کې وکړه یا رسول الله حبشه کې دیسی او غیر جوا او پای کې به دیسی دیسی بوتان پراته وو او دیسی دیسی تصویران به پکې لګېدل نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره وکړه اولائک دغه خلک چې دي اذا مات فیهم کله چې مرشی په دوی کې الرجل الصالح یو نیک انسان او العبد الصالح یا نیک بنده شکته دراوی الرجل الصالح او العبد الصالح یا پیغمبر ویلی چې نیک سړی او یا ویلی نیک بنده او دا دلیل دی په دې باندې چې د راویانو
سمره د دا امانتداري نه کار اغستی دی د دې حدیثونو په رانقل کولو کې. اوس نن سبا د لیبرل او علمانیان او منکرین حدیث او کوم چې نه دي خبر د دې علم نه، نو هغوی شکونه پیدا کوي مؤمنانو ته په دې حدیثونو کې. دیس کې دا وګوره، حالانکه الرجل الصالح العبد الصالح، خو د هغه پکې شکو خبره دیسې هغه شان وکړو چې یا خو پیغمبر ویلو چې یا خو دې حدیث کې ویدیس رانقل شوي چې الرجل الصالح او یسده العبد الصالح. ها په دوی کې چې کله یو نیک انسان مړ شي، بنو علی قبره مسجدا، نو د هغه په دې قبر باندې دوی څه جوړ کړي؟ جومات جوړ کړي. وصوروا فيه تلك الصور، او دغه تصویران پکې جوړ کړي، دغه بوتان پکې ودري. اولئك شرار الخلق عند الله، دا الله په نیز باندې په دې انسانانو کې بدترین انسانان همدغه دي چې د نیکانو خلکو د قبرونو نه څه جوړوي؟ جوماتونه جوړوي، او هلته به یې دغه تصویران او دا بوتان او دا مجسمې ودري. شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله وی فهؤلاء جمعوا بين الفتنتين، نو دوی په دو فتنو کې واقع شو. سوک دا کم چې قبرونه قبرونه جمعتونه جوړي، په دو فتنو کې واقع شو. یو فتنه القبور، د قبرونو په دې فتنه کې چې هغه ځینې څه جوړ کو جمعاتي جوړ کو، و فتنه التماثيل، او د بوتانو جوړولو په فتنه کې او د تصویرانو جوړولو په فتنه کې، نو په دو فتنو کې واقع شو. دوان فتنی را جمع کردی چی گورا اوز دی حدیث کی دیری مسئلی دی. مقصد دلتا در اولو سده چی دا نیک انسان چی مرش دوی یلتا جماعت جوڑ کی پایی که بندگی دا چا کئی؟ بندگی دا اللہ کئی. خب بیان پا مخلوقاتو که بدترین مخلوق دی. سوال زر که دا رزی چی دا قبر نا جماعت سنگ جوڑی گی؟ دا قبر نا جماعت دیسی جوڑی گی چی تا دا غیر پا خوا که مونز او دست شروع که. و دا خبر برایشی و دی درس کی روان درس کی چه هر اغزه چه علت دا اللہ بندگی کی یو سجده لگی ناغیت سوی لکی مسجد اغیت جماعت وی لکی. لازم نره چه دا قبر نبادی سی جماعت جوڑی گی چه پاگیل پاس با بادی و دری گی و پایی که با صفونه و پایی که با خلق را جمع کی گی پینزه وقت مونز بکی. لازم نره چې دا خلک زی او د هغې په خوا کې سجدې لګوي او هلته توافونه کوي او هلته دعاګانې غواړي، نو دوی د دې جومات نه څه جوړ کو؟ عفوا د قبر نه څه جوړ کو؟ جومات یې جوړ کو. او دویم خو واضح ده، د قبر نه جومات جوړول داسې ده چې هلته سړی آبادي وکړي او منځونه پکې کېږي. دا خو واضح ده چې هغه جوماتونه چې په هغې کې دننه قبرونه دي، دا د پلانی بزرگ صاحب قبر پکې دی او دا د پلانی مولوی صاحب قبر په دې جومات کې دننه دی. نو جومات د قبر نه جومات جوړول په دوه قسمه شو، یا د هغې په خوا کې عبادت کول د الله دا جومات شو، او یا جومات په داسې جوړول چې خلک راځي مانځله او هلته را جمع کېږي. د دې دواړو نه شریعت څه ده؟ منع کړې ده. وجه څه ده؟ سوال زړه کې دا راځي، او دا مسلې ما تفصیلا د مشکات په درس کې هم بیان کړي. وجه څه ده چې شریعت ما ته دا وایي چې ته به د نیک انسان د قبر په خوا کې د الله بندګي هم نه کوې؟ ناشنا خبره. ولې شریعت ما ته وایي ته دې ځکې سجده مه لګوه؟ ولې پیغمبر صلی الله علیه وسلم په حدیث کې څه وایي په سنن ترمذی کې دی؟ الارض کلها مسجد، ځمکه ټوله څه ده؟ جومات ته، الا المقبره والحمام، سوا د مقبرې نه او حمام نه. دیسی که اگر مقبره که بوی مونز نکه. صحیح مسلم که حدیث ته چه لا تجلسو علی القبور، پا قبرونو بلا پاس نکه نی، ولا تصلو الیها، او نبا داغی طرف تا مونزو نکوی. ولی شریعت ما تداوی چه تبا دا قبر پا خواه که دا اللہ تم سجده نلگی، تبا دا قبر پا خواه که دا اللہ دا پارم دو رکات مونز نکه. وجه دا دا یو خدا نقصان ده چی دا سره چی دا دی قبر خوال زی او مدق زی که دو رکات مونز کی، نو سن سخوی دا دی قبر والا ببارکی بزرکیشتی سو سخیل چی روان دی او دوم لری دی زی
او دي قبر په خوا کې دوه رکعاته کوي او هلته دعاګانې غواړي، نو لازم د ده په زړه کې څه نه څه د دې قبر والا مبارک کې شتي، یو غلط عقیده د ده مبارک کې په زړه کې شتي، دې کې شک نشتی. دویمه خبره، نن خو دی دا ویل چې زه د بندګي د چا دپاره کومه، د الله دپاره. رو رو به د دې قبر والا بندګي شروع شي، لکه واقعه د چا، واقعه د نوح علیه السلام د قوم. نوح علیه السلام قوم سجل وکړو، صرف دغه نیکانو خلکو تصویران جوړ کړو، په اوله کې بوتان مجسمې جوړې کړې او ودرولې. بس رو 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 وخت تېرېدو سره دوی بندګي شروع کړه د دغه بوتانو او د دغه نیکانو خلکو. نن خو دا سړی د قبر په خوا کې ولاړ دی، الله ته سجده لګي او د الله دپاره لمونځ کوي. یو وخت به داسې راشي چې بیا به هم د دغه قبر والا ته چغې وهي. درېیمه مسله په کې دا ده، اوس ته د قبر په خوا کې ولاړې او سجده دې لګولې ده الله ته، تیریدونکي دا فرق نشي کولای چې دا سجده ته الله ته لګولې ده او که دا سجده دې قبر والا ته لګولې ده. ځکه شریعت د دې نه منع کړې ده چې د نیکانو خلکو د قبرونو نه به جوماتونه نه جوړوي. او جومات جوړول دغه دي چې سړی په مخه هلته راجمع کېږي او په مخه راجمع کېږي، لازم په ملک کې خو پکې ټکټونه ولګي چې ورننوځي، پیسې به ورکې چې ورننوځي، نظرانې او منښتې به ورکې. خبا قاعده پوره دغې ترتیب جوړ کړی دی او سیکورټي به ودرولې ده. زه تاسو نه ته پوس کوم، دا ډېر فایده مند سوال دی. څه ضرورت دی چې زما ستا په ملک کې قبر ته سیکورټي ولاړې؟ یو سوال دی که نه، قبر ته سیکورټي لګولو ته څه ضرورت دی؟ نه د هغې احترام او تعظیم په زړه کې دی، تر دې چې د هغې نه یو غټه عبادت خانه جوړه شوې ده. په جومات باندې سیکورټي الله په کور نه، خو په قبر باندې درګاه او دربار باندې سیکورټي ولاړې. وجه څه ده؟ وجه هغه دا ده چې د دې خلکو په زړونو کې د دې قبر والا دومره مقام په زړه کې ننوتی دی او دومره تعظیم او محبت یې کوي او دومره قدر یې کوي چې خبره دغې ته ورسېده چې هغې ته بهر سیکورټي ودروله، د هغې دپاره انتظامات، هغې کې کیمرې لګول. قبر ته څه ضرورت دی چې کیمرې ورته لګي؟ خو دلیل دی په دې باندې چې هغه خبره غلوی کړې ده، د حد نه پکې تېروتلې چې نه دې هر څه نه شریعت منع کړې ده. دغه کې چې دی بقی کې ده، مقبره چې ده مدینې ده، او دې ته بقی الغرقد هم ویل کېږي او مقبرة البقیع ورته هم ویل کېږي. او دا جنة البقیع ویل دې ته دا د سلفونه نه دي ثابت. جنة البقیع دا ټکی سلفونه نه دی ثابت. دې ته بقیع یا بقیع الغرقد، چې دا غرقد یو ونه دلته براخته. په دغه ځای کې څومره نیکان خلک پراته دي؟ پراته دي که نه پراته؟ څومره نیکان خلک پکې پراته دي. اوس یو سړی ما ته ده وایي چې سیکورټي خو هلته هم ولاړه ده. ته اوس وایي زموږ په ملک کې سیکورټي او شتي، هلته هم شتي، خو دې سیکورټي کې زموږ هغه ځمکې او اسمان فرق دی. هغه سیکورټي والا خیال ساتي د دغو چې د قبر والا شریک کړی دی د الله سره، او د دې ملک د موحدین سیکورټي دا خیال ساتي د دې چې چرته دا قبر والا شریک نه کی د الله سره. دواړو کې فرق دی. د دې سړی چې دلته هم ولاړ دی پوچ، نو که هلته چېرته څوک پولیس ودرېږي یا چوکیدار یا سیکورټي ودرېږي څه چلو شو؟ موږ وایو فرق دی. دا خبره د سوچ ده، ګوره ډېره د سوچ خبره ده چې د جوماتونو دغه حل دی، څوک یې د تپوس نشتی. او قبر او درګاه او دربار ته سیکورټي ولاړه ده، باقاعده د هغې تپوس کېږي. ولې؟ ځکه چې هغه تعظیم د حد نه زیات د شریعت د پولو نه پکې اورېدلي دي دا خلک. د هر څه نه شریعت منع کړي. ګوره قیمتي صادر به هلته په قبر باندې پروت وي. قیمتي صادر دا کمی صادر چې په دې قبرونو باندې خورۍ کندي، دا سوچ مه کوئ چې دا به 5000 روپۍ دی یا به 4000 یا به 1000 روپۍ صادر اخېستې. دا د لکو روپو صادر یې ګورې. دا په دې باندې خورۍ یا بل خورۍ بل خوا کې نه شي چرسیان بنګیان یو 15 شپږ
به چې خلک لړ شي دوی را ټول کی او به ځان له خرڅ کی. دا قبرونه انزی د ګلاب په اوبو باندې او بعضو پکې دا قبرونه انزلي په پیو باندې. دومره خرچې اخر څه دپاره دي؟ دا خبره ته وکړم چې کم سړی په قبرونو پورې ډېر نښتی و دی بیمار دی. بیماری پکې د څه پرته ده؟ عقیدې. چې کم سړی په قبرونو پورې ډېر نښتی و قانون یې زده کوي دی بیمار دی. بعضو پکې منګڼت روایت هم بیانوي، حالانکه دا موضوعي روایت دی. وایي پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي چې کله م زړه تنګ شي فعلیکم بالقبور، نو د قبرونو زیارت کوئ. ښه، د قبرونو زیارت بیا په دوه قسمه دی. یو خو هغه دی چې قبر خوا له ځي راځي د آخرت ته رایادولو دپاره. نو دی دا قیصې نه کوي صادرې مادرې او انزل د قبر او د هغې برابرول له کاڼو او په هغې له پاسه نومونه لیکل او هغې ته کېناسته او په مخه او هلته سجدې لګول، هلته توافونه کول او هلته منجور کېده. دا د ده کار نه دی. دې کې چې ته لاړ شي یو مړی دوه خښ کي او د مقبرې والا دپاره دعا وغواړي، یا الله وی بخي او پخپله د دینه عبرت واخلي چې زما اخرنه انجام به مدای. نو د دواړو کې څه دی فرق دی؟ د سنې تاسو یو ځای کې چې یاره که اوس یو نیک سړی قبر له روان وي، د دې هم د هغوی په شان شو. نه، خو پیغمبر ویلي فزوروها، ځئ قبرونو له. ولې یا رسول الله؟ فانها تذکرکم بالاخره، دا قبر به تاسو سره یادوي، اخرت به ته رایادوي، دې دپاره ځئ. او بله دا چې ته به د دې مړو دپاره دعاګانې وغواړي د الله نه چې یا الله دا مړي وبخه. نو دا څومره چې ما دا خبرې ذکر کړې، په قبر باندې صادرونه اچول او قبر پخول، په قبر لیکل کول، قبر دنګول، قبر سیمټي کول، په قبر روخام لګول، د قبر په خوا کې منجور کېده، روزه نه راتله، د قبر کاڼي برابرول، دا هم صحیح نه دي. ګوره دا بس کسان څه کوي چې مړی وشي نو بیا روزه نه دي قبر له راځي او چې له پاسه بیسه کاڼي ماڼي پراته دي هغه برابروي. هغه د سلفو طریقه نه ده. ها، که چېرته داسې وشي چې باران وشو، زلزله وشوه، بل څه داسې آفت راغې او قبر کېناستو، د قبر برابرولو لپاره د دغه ځګي کار کوي، لاړ د خپل مړي قبر یې برابر کړو، هېڅ حرج نشته. صحیح ده. خو روزه نه هلته تله، داسې شته که نشته؟ ها، په مخه ځي. او دا مشران اکثر کشرانو ته وایي لاړ شي هغه پلاني هغه قبر وګوري، که څه کاڼي ماڼي وران شوي دغه شوي نو برابر یې کوي. نو دا طریقه د سلفو نه، د دین د مشرانو د نه نقل، چې سړی په مخه قبر خواله رواني او هلته کاڼي ماڼي برابروي او سټکۍ را سټکۍ. اصل مسله څه ده؟ هغه دا ده چې په دې قبر کې دننه چې دا سړی پروت دی، د ده عمل څه دی؟ اصل خبره دا ده. او که ته وویل الله لپاسه پې سرو زرو لپاسه پې د سرو زرو یسي یو ډېری واړی که نه، او د ده خپل عمل نه وي، نو ذره برابر فایده ول نه ورکوي. او چې زناور او درندګانې وخوري او د هغوی خېټو ته لاړ شي او ټوکړي ټوکړي شي او نیک عمل وي، نو الله به چېرته بوزي؟ الله به جنت ته بوزي. نو بنیادي خبره هغه څه شی دی؟ بنیادي خبره هغه عمل دی. احتیاط کوي دی که ډېر که مړی وشي د هغه په شرعي طریقه باندې د هغه دپاره قبر جوړوي، او هغه داسې چې یو لیش د ځمکې نه صحیح اوچتي. او دا هم دې دپاره که څوک راځي نو چې هغه ته پته لګي چې دلته قبر دی. بس دې دپاره، دې نه به زیاتی نه. او دغه شان د خاوره چې مې له پاسه اړی چې دا قبر له پاسه درې ګوټې شي، او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم قبر هم داسې دی. او یو لیش اوچتول دا په شریعت کې راغلي، خو په دې له پاسه آبادیانې کول او روخام لګول او سیمټ پرې اړول، دا په شریعت کې نشي. دا ټول ناروا کارونه دي. ولهما، او دق دوانو یو بل حدیث راوړی، دوانو څوک دي؟ بخاري او مسلم. ولهما عنها، هغه دوانو دا حدیث راوړی عنها هم د دق عائشة رضی الله عنها نه. قالت غیدو لما نزل برسول الله صلى الله عليه وسلم، کله چې پیغمبر صلى الله عليه وسلم پسې ملک الموت راغی او روح یې ترې اغسته،
نو زموږ په ملک کې په دې باندې هم جاخه روانه ده. ټول د عقیدې مسایل دي، یاد ساتئ. زموږ په ملک کې په دې باندې هم جاخه روانه ده چې پیغمبر مړ دی او که نه دی مړ، په دې باندې قصه روانه ده. ودیز کې عائشه رضی الله عنها وی وی کله چې څوک راغی ملک الموت راغی رسول صلی الله علیه وسلم پسې او روح یې ترې اغستا. خوازی دلیل چې پیغمبر د دې دنیا نه تلی دی او څنګه تلی دی؟ پرده شوی دی، وفات شوی دی. او وفات ته په پښتو کې څه وایي؟ مړ شوی دی. خو دا ټکی هلته ویل ځان له جاخه کته دي. تا مړ وي، تا د پیغمبر په باره کې ووایي چې هم مړ شوی دی. ښه نو څه دا پکې هغه ښه دی چې صرف په دې کې په دې لفظ کې اختلاف وکړو؟ نور مني چې مړ له وي وفات ووایه. نو وفات خو په اصل کې دی څه ټکی دی؟ د عربۍ ټکی دی. وفات په اصل کې د عربۍ ټکی دی. پښتو کې دی چې مړ شوی دی. بیا د تعبیر خطرناک دی ګورئ، چې پړده شوی دی. زموږ د عوام خو نه پوهېږي، عوامو سادهګان دي. ویدوی جی جی پړده شوی دی. د دې پړده کېدو څه مطلب دی؟ دې باندې تاسو پوه کړو. پړده کېده مطلب دا دی چې یعنی مړ نه دی خو صرف زموږ د سترګو نه پنا شوی دی. دې سره دا عقیده ده. بعض وي تاسو وړو وړو خبرو پورې نښلئ. ودې کې څه دي چې پیغمبر وفات شوی دی او که پیغمبر پړده شوی دی؟ وله وړې خبرې نه، غټې خبره خو د عقیدې مسله ده. پیغمبر پړده شوی دی مطلب دی چې پیغمبر ژوندی دی، شتي، خو زموږ د سترګو نه پنا دی. بعض وي وصال یې کړی دی. دا وصال ټکی او دا پړده شوی دی او د سترګو نه پناه شوی دی، دا ټول هغه الفاظ دي چې څوک یې بیانوي نو عقیده کې څه نه څه ورانیږي، ځکه دې دا الفاظ بیانوي. زموږ د عقیده ده الحمدلله قرآن او حدیث په رڼا کې چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم وفات شوی دی. الله وی انک میت وانهم میتون. اے پیغمبر، ته به مري او دوی به مري. ته به مري، دوی به مري، ټول به مري. او حدیثونو کې دا الفاظ زی په زی راغلي دي په حدیثونو کې. لما مات النبي صلى الله عليه وسلم، لما مات النبي صلى الله عليه وسلم، پیغمبر صلى الله عليه وسلم وفات شو، او کله چې وفات شو، او کله چې وفات شو. لما دفن، کله چې خخ کړی شو. لکه نو ژوندی سو خخی، ژوندی سو خخی. لما دفن خادې بر رواني د پاکستان نو د انډیا نو زوی جی زیارت لازمه د سیشی زیارت لزی نو مسجد نبوی نه دی. علاکه زیارت ثابت تسیشی دی، مسجد نبوی دی. مثلا ما بیان کرده و بیان بیان کو تفصیلا خده مسجد نبوی نه دی. نو دی سوی چت لزم دی پیغمبر دی قبر زیارت لزم. نو لکوی دا زی که ادره ہوئی چت دی جوندو قبری، دی جوندو قبری چت قبر لزی. خو ما تو دی تا پخپل منی چی پیغمبر وفات شوی دی، د دنیا نه تللی دی، په قبر کې پروت دی. نو تا هغه قبر له ځي پخپله یې ووي، وایي زه قبر له روان یم. چې ژوندی دی نو بیا څوک د ژوندو له ځي د قبرونه جوړوي؟ دا مسله هلته غټه روانه ده، حیات او د ممات. پیغمبر قبر کې ژوندی دی او که مړ دی؟ پیغمبر په قبر کې ژوند څنګه دی؟ زه درته لنډ حاصل بیانوم د قرآن او حدیث په رڼا کې. پیغمبر دنیاوی جون ختم شوی دی، وفات شوی دی، د دنیا نه تللی. برزخ کې جیوی څنګه دی؟ نو په برزخ کې ژوندی دی په ژوند د برزخ، چې هغه ژوند معلوم دی صرف چاته؟ الله ته. دې کې څه شک نشته چې الله د شهیدانو مبارک کې څه وایي؟ ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات بل احياء. دا شهیدان ژوندی دي، کمزي کې خدای الله خواږي، د الله سره ژوندی دي، د الله په نيز ژوندی دي. او چې شهیدان ژوندی دي نو پیغمبر خو د شهیدانو سردار دی. پیغمبر د شهیدانو سردار دی نو هغه هم ژوندی دی، پیغمبر هم ژوندی دی. خو دا فرق یاد ساتئ. هلته چې کوم وایي چې پیغمبر دپاره ژوند ثابتوي، نو هغه وایي پیغمبر داسې ژوندی دی لکه څنګه چې په دنیا کې ژوندی و. خو دا خبره غلطه ده. پیغمبر ژوندی دی په قبر کې، په کم ژوند سره؟
د برزخ په ژوند سره، ځکه چې پیغمبر خو شهیدانو سردار دی، نو چې هغه ژوندي دي نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم هم څه دی؟ هغه هم ژوندی دی. دا هم مسله یاده ساتي، ځکه د پنجاب یو عالم دی سبتن شاه حفظه الله، دی تکړه مقرر دی او عالم دی. هغه زما خواته یو کس راغلی و همدغه عقیدې ولو چې پیغمبر څه دی؟ ژوندی دی. وی راغی منځنه بعد ماته وی چې پیغمبر د مرګ پورې رفردین کړي؟ سوال یې وکړو زمانه چې تاسو ثابتولی شئ چې پیغمبر د مرګ پورې رفردین کړي؟ یو ما ورته چې کښېنه، دا خو بله قصه پکې راووت، ولې پیغمبر مړ شوی دی؟ وی ما ته دې شریان یې کتوی، ما ته وی چې زه درنه څه سوال کوم، ته دهغې جواب راکړه. وما چې د هغې جواب بهله در کوم چې ته دا خبره اول واضح کړې چې پیغمبر مړ دی که نه دی مړه، ځکه چې هلته خو دا عقیده دا ده چې پیغمبر نه دی مړه. نو ما ورته وی چې تاسو خو وایي چې پیغمبر ژوندی دی، نو بیا خو ډېر قمقلي چې راځي زما نه تپوس کوي چې د مرګه پورې کړي رفلې دی، او که مړې مني نو چې بیا راته ثابت کړم چې د مرګه پورې رفلدین کړي وي. هغه غصه شو چې ما ته وته موږ یو څه وي ته بل څه هنو یې زه صحیح وایم، که تاسو وایي چې پیغمبر د مرګ پورې رفلدین کړي نو ولې ته ولې مرګ مني؟ ته ولې مرګ مني چې تپوس کوې د دې چې رفلدین د مرګ پورې کړي؟ که ژوندی نو بیا خو دا سوال د قمقلانو دی، بیا دا سوال د څه دی؟ د قمقلانو یې چې یو طرف ته ورته ژوندی وي او بل طرف ته د مرګ پورې کړي که نه، او لا مړ شوی نه دی. او که وایي چې مړ دی نو دی په خپله عقیده کې راګیر شو، یو طرف ته وایي ژوندی دی او بل طرف ته وایي څه دی؟ مړ دی. نو صحیح عقیده د قرآن او حدیث په رڼا کې هغه څه ده؟ رسول صلی الله علیه وسلم وفات شوی دی، دنیاوي ژوند یې ختم شوی دی، په قبر کې ژوندی دی، په ژوند د برزخ سره چې هغه ژوند معلوم دی، د هغې کیفیت او حالات چاته؟ الله سبحانه وتعالی ته. وچې لما نزل برسول الله صلی الله علیه وسلم، کله چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم پسې ملک الموت راغی د ساغستو دپاره، طفق یطرح خمیصة له على وجهه، نو د ډیر تکلیف نه به پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره یو کپڑه پرته وه، یو سادر پروت و چې په هغې کې کرخې دسې والی شوې، او څلور ګوټه سادر و، یو کپڑه وه. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم به دا کپڑه راواغسته او په مخ به اچولې وه، د ډیر تکلیف ته راس. او د زنکدن تکلیف چې څومره انسان ایمان کې زوروري، نو اکثر په ده باندې د زنکدن دا سخته ډېرې. دا اکثر ټکې مو سره په دې ووي چې دا همیشه قانون نه دی، دسم کیدای شي چې یو سړی نیک سړی یو دی اچانک مړ شي، تر دې چې بعض روایتو کې راغلي چې دا اچانک مرګ هم د الله له طرف نه د مؤمن دپاره یوه اسانتیا ده چې کله انسان نیک عمل وي. نو ځکه ورته موږ داسې نشو ویلی چې دا یو قانون شو، خو داسې ده چې اکثر نیک انسان ته په زنکدن کې سي سخته. حدیث کې دا راځي، المؤمن يموت بعرق الجبين، مؤمن چې مړ کیږي نو په تندي باندې خوله راځي. دې دوه معنی دي، مؤمن مړ کیږي د تندي په خولې سره، یو معنی دا ده چې سخته به ډېره زیاته وي نو د هغې د لاسه په تندي باندې خوله راځي. بعضو علماو سره اشنا معنی کړې ده، علماو لله ډېر اوچت ذهن ورکړی، وی مطلب یې دا دی چې دی د اخیری مرګ پورې عمل کوي، لکه خلک چې وي پلانې محنت کوي خولتی وزي. نو د مؤمن په تندي باندې د عمل د لاسه خوله د مرګ پورې پرته وي. ناشنا معنی ول کړې ده، وی د مؤمن په تندي باندې خوله یې د مرګ پورې، زنکدن یې راشي او د ده په تندي باندې سي خوله ده، سي خوله د عمل. حدیث کې دا مطلب نه چې هغه خوله چې ښکاري، یعنی مطلب دې دی چې د محنت د مرګ پورې کوي. او دا بل خو واضح دی چې مؤمن مړ کیږي نو په تندي باندې خوله راځي د زنکدن د سختي د لاسه،
او د ټولو نه زیاته سخت نه زن کدن هغه په پیغمبر صلی الله علیه وسلم راغلی. عائشه رضی الله عنها چې وی ما پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې چې کوم زن کدن راغلی د دې په شان زن کدن نه مې بچا لیدلی دی او نه به بچا باندې راشي، دومره سخته به. او صحابه کرام وی موږ یې خواله ورغلی وو، دا جسم یې ګرم شوی وو او بیمار شوی وو، تبه پرې راغلی وه. نو لرې به چې دا صحابه کرام چې کوم لرې به ولاړ، هغوی ته به هم د جسم نه هغه تپه او ګرمایش به بیتو او پرې لګېدو. په دغه ټیم کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره یو لوښی وو، په هغې کې اوبه وي او دا کپړه به یې په هغې کې وهله او بیا به یې مخ باندې راواچوله، دا مخ به یې پټ کړی و. او دا عامه طریقه ده د انسانانو چې کله په داسې تکلیف ډېری او دړ پې ډېری وي، دا مخ یې پټ کړی پروت وي. نو عائشه رضی الله عنها اوس خو خوا کې ناسته وه، او دغه خوشقسمته انسانه ده په خپله وي، وی زما خوش قسمتی داده چې پیغمبر زما په ورځ مړله، یعنی دغه ورځ د رسول صلی الله علیه وسلم د دې سره کور کې وه، او وی زما په کور کې مړله، او داغه د سر زما د مری او د سینې په منځ کې وو، او په آخري وخت کې زما لاړې وي داغه د لاړو سره لګېدلې، اما مسواک ور برابر کړ. نو دا نصیب د عائشه رضی الله عنها دی چې الله دا اوچت شرف او اخیری وخت کې خدمت دا وته الله سبحانه وتعالی نصیب کړه. نه اوس سره ناسته وه، پیغمبر صلی الله علیه وسلم تکلیف ډیر شو، نو دا کپڑا به مخ واچو، فاذا اغتم بها، نو کله چې به د حساب یې داسې بندېدو، یو سړی کپڑا واچي ډیر وخت پورې خو نشي اچولی که نه، نو دا کپڑا به په دې مخ راواچول، بیا به تنګ شوی دې کپړې نه، نو دا کپڑا به یې د مخ نه لرې کړه، کشفها، لر به یې کړه. فقال وهو كذلك، دي توکې دي نشنا خبره، وی پیغمبر باندې دا سخت وا تا کپڑے یې خوده ولري کوله، یې خوده ولري کوله، او یو پیر لري کړه، او ما ته وکړه دی وی لعنة الله على اليهود والنصارى، دل لا لعنت دي بچا باندې په يهود و نصارى باندې، يا رسول الله ولي د مرګ په ځن کدن کې تدوی یادې، اخر کم جرم دوی دې غټ کړی، صحیح جرم خو دوی شتي، هغه جرمونه خو غټ غټ دي چې کفر کړی دی، الله سره شرک کړی دی، د پیغمبر سره دشمنی کړی ده، خو دا کم په دې جرمونو کې کم یو د دوی جرم دی چې پیغمبر یې مجبور کړ دې ته چې ځن کدن کې هغه خبرې نشي کولی، خو دا خبره کوي. وجه اتخذوا قبور انبیائهم مساجد، وي د پیغمبرانو د قبرونو نه جمعتونه جوړ کړي، نو وي د الله لعنت دي په هغوی باندې. عائشة رضي الله عنها وي يحذر ما صنعوا، وي پیغمبر اشاره وکړه او دی امت ته وی چې ګوره تاسو هغه کارونه کوي د پیغمبر د قبر نه جمعه جوړ نه کوي. سبحان الله، په اخري وخت کې ګوره د توحید دا مسله دومره اهمه ده، دا باز راشي موږ ته وي په دې توحید توحید ټکي تاسو زموږ د دماغ راوبهول، موږ پوهیو باقی ده باندې پیغمبر د زن کدن په وخت کې تم د عقیدې مسله نه دی راشي، زن کدن په وخت کې هغه د عقیدې مسله بیان کړه، بالکل په دغه سخت حالاتو کې چې په مخې کپڑا پرته او لري کوي کپڑا چې او لري کوي د عقیدې مسله بیان کړه. او د زمونږ هم دغه منهج دی ان شاء الله، د مرګ پورې به د توحید بیانو او په دې باندې به عمل کوو، که څوک خوشحالیږي او که څوک خفه کیږي، دا خو عقیده ده. توحید ته خو چې موحد ووري خوشحالیږي، سو پوشه چې څوک د توحید ټکی نه خپه کېدو، نو پوشه چې دی په خپله د توحید خلاف دی ځکه پرې خپه کېږي. عائشه رضی الله عنها ډېر ناشنا خبره کوي، ولولا ذلک، او که چېرته دغه یره نه وی ابرز قبره، نو د پیغمبر د قبر به هم راښکاره شوی وی، د پیغمبر د قبر به هم بهر وی، لکه څنګه چې په بقی کې د نور قبرونه دي، هلته به د چا قبر وي؟ د پیغمبر صلی الله علیه وسلم. وجه څه ده؟ یره دا ده چې د دې قبر نه به څوک څه جوړ کړي، جومات جوړ کړي، دلته پاتې شو. یو وجه دا ده، دویم وجه هغه ده چې کوم حدیث ابوبکر صدیق رضی الله عنه امام احمد بن حنبل رحمه الله راوړی دی چې پیغمبران په هغه ځای کې ښخولی کېږي په کوم ځای کې چې وفات شي. سبحان الله، نو بیا ده وګوره
اوس دا خو قانون بیان شوی د پیغمبر بیان کړی چې پیغمبر کوم ځای کې وفات شو هلته به د هغه قبر یې خښیږي به الله ولا هغه مرګ په کوم ځای کې راوستو په کوټه کې دننه چې مدقه ځای کې خښ شي چې بهر ته راونه باسي غیر انه خشی ان یتخذ مسجدا ولوی دا قبر را ښکار نه شو او ولی دا پیغمبر دا قبر بهر نه دی کوټې نه د هغه د دې کور نه وجه دا ده وی ځکه چې پیغمبر یریدو یا انه خشی یا صحابه کرام یریدو چې دې سینه د پیغمبر د دې قبر نه څوک جمعه جوړ نه کی اخرجا دا روایتم صحیح بخاری او صحیح مسلم کې دی ځکه د پیغمبر قبر را ښکار نه کړی شو هلته کور کې دننه پاتې شو او کدا بهر وې کدا بهر وې نبی عبد العزیز علیه السلام فتنه ډېره شوې وې او دې امت به هم دغه شان کار کړی څنګه چې یهود و نصاراو کړی دی چې د پیغمبر د قبر نه به څه جوړ کړی وي جومات به جوړ کړی وي نو ګوره دې کې یو فایده چې د پیغمبر د قبر نه جومات نشي جوړولی او دغه د قبر په خوا کې ته سجدی نشي لګولی دغه د قبر په خوا کې به منځونه نه کې دغه د قبر په خوا کې به رامدد شي چغې نه وي دغه به قبر په خوا کې به منجور کېږي نه نو بیا د پیغمبر نه بعد څوک دی چې دغه د قبر په خوا کې دې دا کار راوش بیا هغه څوک دی د هغې نه به دې حدیث راوړی ولی مسلم نه او په صحیح مسلم کې دا حدیث دی عن جندب بن عبد الله د جندب بن عبد الله رضی الله عنه روایت خدا کم حدیثونه چې ګورم بیانو سندن صحیح حدیثونه بیانو کم زی کم زورتیا نه شي کې وایو خدا حدیثونه د صحیح بخاری صحیح مسلم دي کم چې فل حال مونږ لګیو بیانو یو سره ول زمنګ د ملک دغه مولیانو چې دا تاویزګر او قبر پرست او تصوف ولدي ولدي دا کتابونه نه دی ویلیس ویلی دي ویلی دي خو خواهشات به زور ورشي دي نو به سو وی شیخ محمد بن عبد الوهاب رحمه الله یو نوې مذهب راوړی دی چې تاسو ته خبر کوم د زمونږ په دې مبارک کتاب کې دریشتم درس دی په دې دریش درسونو کې په کوم ځای کې درغلی چې محمد بن عبد الوهاب وی چې زما رائے ده دا اوریدین دی وزي ها ټول سو وی قال الله وقال الرسول یا وقال الصحابه او یا د تابعی یو قول راوړي دا امام محمد بن عبد الوهاب نه مذهب جوړ کړی دا هم اقا مذهب دی کوم چې له چاو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا مقا مذهب دی چې صحابه کرامو دا مقا مذهب دی چې سلور امامانو اوس دا مجله حدیث ویل مخکې د عائشه رضی الله عنها دا چې پیغمبر زن کدن کې دا خبره کړې ده دا په صحیح بخاری صحیح مسلم کې دی دا غینه مخکې چې کوم حدیثو د ام سلمہ چې هغه تذکره وکړه دا ګیرجی دا په صحیح بخاری صحیح مسلم کې دی داسه شیخ محمد بن عبد الوهاب د ځان خو نه دی جوړ کړی چې هغه د ځان جوړ کړی دی او مونږ یې بیانو او دا حدیث په صحیح مسلم کې دغه د کړي ناشنا روایت جندوب بن عبد الله وی سمعت النبي صلى الله عليه وسلم قبل ان يموت بخمس د پیغمبر صلى الله عليه وسلم د مرګ نه 15 شپې مخکې ما د پیغمبر نوې دا خبره اورېدلې وه قردي الفاظه تا سمعت النبي صلى الله عليه وسلم قبل ان يموت تسنه مخكي مرق نمخكي قرد هذا مرق تكيرا وليه قبل ان يموت بخمس بينزش بمخكي متدا خبر وورد اني ابرأ الى الله ان يكون لي منكم خليل زاد دي خبرين انكار كوما او دا الله بمخكي خبل غالة زادي كوما او اعلان کوم چې پتا شو کې زما خلیل نشته فان الله قد اتخذني خليلا الله زم خليل نيولما كما اتخذ ابراهيم خليلا لك څنګه چې ابراهيم عليه السلام خليل ګرځول سورة النساء كلا واتخذ الله ابراهيم خليلا دي محبت درجی دی امام ابن القیم رحمه اللہ غد تفسیرن ذکر کردی پا دی که طول نا اچت درجہ اغیت خل ویلکی خلت او دیتا دا خلیل ولی ویلکی
ولأن حبه يكون قد تخلل الجسم وإذا دد محبت بدي جسم كي طول جسم كي ننوته دي دن بكي تلي دي أغي قلي شوي دي نو دي تسوي لشو خليل نو دا أعلى مرتبة دا بمحبتك دي سوخ عام محبت دي خو بمحبت كي دن بيسي دي أقسام دي لكوز بمحبت كي يو قسم دي عشق نو دا عشق كم محبت دي وي آغا محبت چي بايي كي شهوتي دي تسوي لكي عشق زكا دا عشق تكي بدا الله دا الله دا پارا ودا الله دا پیغمبر دا پارا ني استماله عاشق رسول دا بيدبي دا دا الله سر عشق دا بيدبي دا چلتا چا دي سويلي دوسا پوري چه ز دا خبر لور سر عشق كوم ها اوري دي مي جرتا يا ز دا خبر مور عاشق يما نا دا تكي مهذب تکے نہ دے زکی سوک دی دا پر نہیں استعمال ہے نو دا عشق تکے چی استعمال ہے دا پا دی یارانو مارانو کی استعمال ہے محبت سیدہ مینہ محبت نبی آئی پا دی محبت کی مرتبہ دا سدہ خلت دا طول نو چتا مرتبہ دا نو اس سنگے چی اللہ ابراہیم علیہ السلام خلیل نی ولدے دا قشانی زم خلیل گرز ولے دوست عام دلی خلیل معنی دوست دی دیز کی فائدہ رہتے ذکر کم عوام دا وی وی ابراہیم خلیل اللہ دے او زمانگا پیغمبر حبیب اللہ دے وی دیز کی نوی لکمی مرتبہ برا شوا دا خلیل اللہ مرتبہ اچھتا شوا دا حبیب اللہ نسو کچھتے خلیل اللہ دا دوی دا خبر غلط ہے دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہم خلیل اللہ دے او ابراہیم علیہ السلام ہم سلے خلیل اللہ دے بعض دمتا ہے کہ منگ چھتا ہوئی زمان دا پیغمبر حبیب اللہ دے نو دا دے سر با دا غاغ مقام سے شی آغا خردیر شی نا مقام دا دغی سر دیری کی چھتا ہونا دا ثابت کی چھتا خلیل اللہ دے او دلتے خوازی ہوئی وی سنگ چھ اللہ ابراہیم علیہ السلام خلیل نیولا دے نو دا قشان زا خلیل نیولا ما بيدوي ولو كنت متخذا من امتي خليلا او كما تتبد يخبل امتك خليل نيويك انا لاتخذت ابا بكر خليلا انه ما بدا ابو بكر خليل جوڑ كلا يخبل دلتي يسو مسالي اولاني فبعض روايتون كي دي سلازي چي ما بدا ابراهيم عليه السلام عفوا ما بدا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ خلیل جوڑ کلوے خدا دینی رو رولی کافی دے و محبت کافی دے دو مسئلہ چی دوم را پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا ابو بکر باندی مئین دے کما سو خلیل گرزولے ندے با می گرزولے نو ولی ہوتا خلیل نوی جواب دا غی دا دے مطا اس طرح ساتھ مخ کی ہوئی چی پا دی خلت کی سکی گی دا مینہ او محبت پا دی زلکی دن ننگو جی دا زلک طول دک کی نو پا زلکی زی پاتی نیش نو دا پیغمبر زلک دک دی اللہ سر دا محبت نا بایکی زی نیش دی نو زکا دغ مرتبہ چاہتا نیشی ملاوی دی ملگرتیا محبت دوستی رورولی دا مقام ملاوی دیش یو صحابی تا خود دغا مقام تسوک نیشی رسیده چی دیده دا پیغمبر خلیل شی آغا درجه کی محبت ولی زکی چی دا پیغمبر زر دکشوه دی اللہ سر دا محبت ناغا زر دکشوه دی بلا مسلا دیزی که دا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ فضیلت ثابت شو خوازیها نست چیشو آغا شیگان و روافظ و خبیسان چیشو چیشو آغا خلق چی دا خبری کی چی ابو بکر صدیق و عمر بن خطاب دا منافقان و لیادو باللہ دوی مرتد شیو دا حدیث پس سی مسلم کی دا یادی ساتی دا ترجمہ یادی ساتی بس چی سوک دسر خبر کی چی کم سے کم ترجمہ تا یادی دا حدیث پس سی مسلم کی دے کما چی تخلیل نوین و سوک بمینی ولیوے ابو بکر صدیق رضی اللہ فضیلت تا ابو بکر تی ثابت شو
چې دې په دې ټولو صحابه کرامو کې غوره دی تر دې چې د علي رضی الله عنهم غوره دی. په روایت کې اوسر حدیث راځي وي موږ سره چې چا ښه کړي دي موږ جواب ورکړی دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي سوای د ابو قحافه د زوی نه ده چې موږ سره کوم ښه کړي دي د هغې جواب موږ نشو ورکولی. ټول مال یې لګولی و په پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې ټول مال. لورې دا خبره کوي عائشه وایي زما پلار ډېر مالدار وایي چې کله اسلام قبول کو دی د مکې په تاجرانو کې ډېر مال ول الله ورکړه. او یو وخت په دې سیم راغلی و چې د غربت تراسه کور کې روټۍ نه وه. او حدیث کې اوس حدیث راځي روایت کې انفقها على رسول الله صلى الله عليه وسلم هغه ټول مال یې د پیغمبر په خدمت کې لګولی و ټول مال یې لګولی و. دغ انسان دی در د مقام و فضیلت دی. او که څوک پې خفه کېږي نو د خپل سر دې دیوال نه راواچوي. دا مقام ولا الله ورکړی دی. دویمه مسله هوښیار پې پوهېږي خو چې د روافظو په شان دماغ یې د خرو نو هغه پې نه پوهېږي. دې کې اشاره ده دې طرف ته که زه مړ شومه نو دی به خلیفه کوي ځکه چې دی په ټولو کې غوره دی. اشاره ده دې طرف ته که نه ده. اگر که د ابو بکر صدیق په خلافت باندې ډېر درایلي اوس دلته دا مسله نه بیانوم خو یو ته یاده کوي مخې ته راغله وایي که تاسو کې ما څوک خلیل نه وی ابو بکر به مې خلیل ګرځولی وی دې ته پکې یوه اشاره ده د هوښیار انسان دپاره که زه مړ شومه نو زما نه بعد غوره انسان دا دی نو دی به خلیفه کوي دی به مشر کوي خو چې څوک پې پوه شي که نه خو چې څوک پې پوه شي. والحمد لله ثم الحمد لله چې الله مونږ په دې پاکه عقیده باندې پوه کړي وو او الحمد لله چې زمونږ زړونه صحابه کرامو ته صفا دي ډېر شکر زه په دې باندې وباسم زه کله ناکله د دې مولیانو دا تقریرونه اورم د عربو د عجمو د ټولو نو یو خو دې دپاره اورم چې علم کې اضافه وشي دویم د دې ګمراه دعات علماو مامورم چې اخر د دوی سره څه شبهې دي کله ناکله وینم یو عالم لګیي په معاویه رضی الله عنه باندې تنقید کوي څوک لګیي په ابو سفیان کوي څوک په ابوبکر صدیق پورې نښتی دی څوک په عایشې پورې نښتی دی څوک په حفصه پورې نښتی دی او څوک چې دی په بل صحابي او بل پورې نښتی دی نو شکر د الله دا کوم چې الله ستا شکر دی چې زما دا ژبه د دې خبرو نه پاکه ساتلې ده دا ډېر اوچت عقیده ده چې الله مونږ ته نصیب کړی ده چې موږ د صحابو سره څنګ محبت کوو دا پکې نه شته چې بې پلاني پسې خبر یا پلاني پسې خبر دا منو چې ټول یو شان نه دي مقام دی د لکه اوس ابوبکر صدیق دی او انس بن مالک ته نو انس بن مالک کم ځي کوي او ابوبکر صدیق کم ځي کوي دا منو خو دیسې ردونه نه کوو نه په صحابه کرام پورې خاندو نه هغوی ته فاسقان فاجران وایو نه د هغوی په ایمان کې شک کوو او ځکه ما تاسو ته دا واقعه بیان کړې وه دا الشيخ العلامة المحدث ثناء الله أمرت سري رحمه الله لو قلت علم ترشوه دا بخاء غوخ كي جكره هندوستانو پاكستان و انديا و بنگلدش دا طول يوم الكو پا غوخ كي ويدا دا شياغانو سرا مناظرة راغلوا او دا مناظرة عنوان داو دعوه غوی دا کړی و چې ابو بکر او عمر کافران دي او د دې طرف نه جواب دعوه دا و چې دا مؤمنان دي نو چې کله سټیج ته راوختو او د دنیا راغلی وه او شیخ ثناء الله رحمه الله راغی نو په جلا شو نو ملګری په غم کې شو چې دا ځای د جلا نه دی تعین موقع باندې جاړي او ټوله دنیا را جمع شوې ده دلته دلیل خو غواړي او دشمن طرف خوشحاله شو چې زه سړی زمونږ نه ویرېده بس اوس په جړا باندې ځان خلاصوي نو بیا خصفا اعلان وکړو ملګري دې خفه کېږي نه او دشمنان دې خوشحالېږي نه ثابتوم داسې درته ثابتومه لکه څنګه چې تاسو غواړي خو جړا په دې راغله چې زما په شان یو ګناهګار او کمزور ایمان والا به نن د ابوبکر او د عمر ایمان ثابتوي دې درجې ته یې موږ راورسېدو.
چې زبنن دلیل په دې خبره خیمه چې ابو بکر مسلمان او زبنن دلیل په دې خبره باندې خیمه چې عمر مسلمان په دې مال جلاله چې زما په شان ګناګار انسان چې دوی ګوره ماته وي مسلمان وي د مخامخ چې نه سي ماته ما مني چې مسلمان خو زه بوز د هغه صحابه کرامو د هغه غرونو د ایمان د غرونو د پاره به ایمان ثابتو خبره می دی پور راغسته چې شکر وباسي چې الله مونږ ته د پاک عقیده نصیب کړی ده او د شیعتوب او د رافضیت او د خارجیت او د ناسبیت او د دې هر څه نه الله مونږ پاک ساتلی یو بحمد الله وکرمه او الله دې په دې عقیده باندې مونږ د مرګ پورې ساتي. ماته اوس واقع ذکر کړی و د یو شیخ چې هغه په دار الحدیث کې استاذ و په مکه کې چې کوم دار الحدیث دی سپین ګیری استاد و د هغه چې په دې پوړو باندې برختونو ډېر ټایم به لګېدو د هغه اکثر به چې شاګردان بس روان بیا به احترام خو مخکې ته نه شي تللی د هغه سره به دغه شان ورو روان د هغه چې په پوړوی باندې خپه کېښود وي شکر دی چې الله نصرانی دین هم پیدا کړی بیا په دویمه شکر دی الله چې یهودي دین هم پیدا کړی بیا شکر دی الله چې شیعه دین هم پیدا کړی شو او د هغه اخیری پوړۍ پورې به د ګمراه فرقې ذکر کولی او شکر به د الله ادا کوو هغه نعمت احساس چې الله موږ له څومره اوچت دین راکړی دی او بیا په دې دین کې موږ ته پاک عقیده نصیب کړې ده. ها الا وان من کان قبلکم دا خطبه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د مرګ نه څو ورځې مخکې کړې ده. 15 ورځې ګورې یاد ساتي خبردار استاسونه مخکې چې کوم خلکو کانو یتخذون قبور انبیائهم مساجد هغوی به د پیغمبرانو د قبرونو نه جوماتونه جوړول. الا فلا تتخذوا القبور مساجد نو خبر شي چې ګورئ د قبرونو نه به جوماتونه نه جوړوئ. فإني انهاكم عن ذلك زه تاسو منه کوم د دغې نه د مرګ نه 15 ورځې مخکې. شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله یو دا قول بیا دغه نقل کړی دی الشيخ محمد بن عبد الوهاب فقد نهى عنه في آخر حياته پیغمبر صلی الله علیه وسلم د دې کار نه منه وکړه د جون په کمه ایسکی آخر نه ایسکی. ثم انه لعن وهو في السياق من فعله او صرف دانی چې مسئله بیان کړه دا په زور از مخ کې خطبه ده کنه وی زن کدن په وخت کې پیغمبر لعنت وی باغ چا باندې چې د قبرونو نجوماتونه جوړه. والصلاة عندها من ذلك والصلاة عندها من ذلك أو ده قبرون بخواك ومنزون كول دام جماتون جولولي وإن لم يبنى مسجد أجر كده جمات أبادي جولة نشي ده مثلا ما مخكي بيانك. وهو معنى قولها أو يدق مراد عائشة رضي الله عنها خشي أن يتخذ مسجدا وإذا بيغمبر ده قبر ولي رخ كارنا شو بهارته يرى ده سوا چه خلق بدي سجوركي جمعات بجور كي نوي فإن الصحابة لم يكونوا ليبنوا حول قبره مسجدا نوي دغزي كي خلقوا بتسن جمعات جولة ولي چي سجدية بي كولا التمونزون بي كولا نور خوي صحابة كرامو دي كچرت بالبر جمعات جولة ولي نو جمعات خوالت بخواه كي شتي كي نشتي مسيح نبوي خواه كي ديگنا نو دغزي كي مطلب خدا نشو چي دو بدغزي كي بل جمعات جولة كلاوي خو مطلب دا دي كچرت دا قبر راخ كارشيوي نو دي قبر بخواه كي بي خلقو منزون كولي او خلکو به دعاګانې وخت اوس هم ګورئ چې له دومره سختي د دې مبارک حکومت ته طرف نه اوس لاړ شه اوس هم خلک هلته کوشش کوي چې یو دوه رکاته لمونځ وکړي او دې قبر ته یې مخي او لاسونه یې اوچت کړي دې قبر ته یې مخي او ژړاګانې او دعاګانې او زاري او دا لیږي کوي. بیا د هغې نه بعد وایي وكل موضع قصدت الصلاة فيه فقد اتخذ مسجدا او هر ځای چې هلته د منځه اراده وکړی شي نو دا څه شی شو دا جمعات شو. بل كل موضع يصلى فيه يسمى مسجدا بلکه هر ذکر چې مونږ شو د جمعات ویل کیږي وی دلیل په سده پیغمبر صلی الله علیه وسلم ویلی دي جعلت لي الارض مسجدا وطهورا زما د پاره د ټول از مکه چې نه جمعات دي یعنی هر ذکر مونږ کول شي. ولی احمد بسند جيد عن ابن مسعود رضي الله عنه امام احمد بن حنبل دا روایت راوړی او دا په دې باب کې اخرنی روایت دي امام احمد بن حنبل رحمه الله ده روايت راوړی دی عن ابن مسعود عبد الله بن مسعود نه مرفوعا چې هغه دا خبره پیغمبر ته رسوله
ان من شرار الناس من تدركهم الساعه وهم احياء. وخلقك كي بدترين مخلوق وانسانان اغدي شي قيامه راشي ودي جوندي. والذين يتخذون القبور مساجد او دوم قسم خلق اغدي بدترين مخلوق شي اغوي دي قبرون نسى جوري جماتون جوري. ورواه ابو حاتم في صحيحه او دار روايه امام ابو حاتم رحمه الله مروري طشان امام ابن ابي شيب رحمه الله مروري. دو خلق تي بدترين اول كم يوم قيامت راشد جوندي او دويم شيل قبرنا نجوماتنا جوري. سؤال حديث كي خدا رزي تي پیغمبر صلى الله عليه وسلم زما په امت کې به ټولګه د قیامت پورې په حق نو ده څنګه جواب ده چې قیامت پورې مطلب دا نه لري چې بالکل د قیامت راتلو هغه ورځ پورې یعنی قیامت ته نږدې پورې به دا وخی. بیا په یو حدیث کې دا رزي چې الله به یو سیلی راولي چې هغه به د مؤمنان نه د ساګاني واخلي نو په ځمکه باندې به څوک پاتې شي کافران به پاتې شي نو ځکه دا بدترین مخلوق شو. هغه بل څوک ذکر کو چې قبرونه جماعتونه جوړي وي دا بدترین مخلوق دی. بیا مؤلف رحمه الله وي فيه مسائل په دې کې مسلې دي او فایدې دي او دا فایدې به ذکر کو چې دا باب څه شي دا باب پوره شي که ستاسو اجازه تي پوره یې کړو که نه. اولنۍ مسله ما ذكر الرسول في من بنى مسجدا يعبد الله فيه عند قبر رجل صالح ولو صحت نية الفاعل. وإذا خبر ذكر شوى چې پیغمبر دې تذکرة کړې وه او دې نه منع کړې ده چې د نیک بنده د قبر په خوا کې به جومات نه جوړو نه بلته د الله بندګي کې اگر که د انسان نیت صحیح نیت برابري. دویمه فایده النهي عن التماثيل وغلظ الامر في ذلك من بګیراله د دغه بوتانو نه او د دې شکلونو د جوړولو نه او د هغې نقصان هم واضح شو. درېمه فایده العبره في مبالغته صلى الله عليه وسلم في ذلك. وګوره وي پیغمبر سره د دې مسلې څومره غم و ودې خبرې ته غوږ کېدی څومره ورسره غم و په درې ځایونو کې ورته بیان کړه دا مسله بین لهم هذا اولا یعنی مخکې د مرګ نه ډېر مخکې دا مسله وخت په وخت بیان کړې ده. یو حالت دا شو ثم قبل موته بخمس ده مرگ نصور زمخكي بين زور زمخكي ثم لما كان في السياق او بيتي كلا زن كدن بيدا مسألة بيان كلا دليل لها بدي باني پیغمبر صلى الله عليه وسلم دير حريسو بدي بان دي چه ده امت عقيدة ازدكي سلو رما فايدا نهيه عن فعله عند قبره قبل ان يوجد القبر وي پیغمبر ده خبر دي ده پار وقلا اگر كده اغاق قبر نره جور شوه خو منګې منه کړو چې زما د قبر په خوا کې به دا چلونه ګورې نه کوئ. پنځمه مسله انه من سنن اليهود والنصارى في قبور انبيائهم دا د یهودو نصاراو طریقه ده چې د پیغمبرانو د قبرونو نه څه جوړ کړي جوماتونه. شپږمه مسله لعنهم اياهم على ذلك پیغمبر لعنت ویلی په دغه خلکو باندې. اومه مسله ان مراده تحذيره ايانا عن قبره پیغمبر چې دا یهود و نصارا یاد کرو با غوی لعنتوی مراد پا کی زمان منگ تا یر را کولی چی گوری تاسو با زمان دا قبر سر دیسی نکووی نهم مسئل اتم مسئل العلت فی عدم ابراز قبره و ایداد توازیح شو چی ولی دا پیغمبر دا قبر ندر اخکار کرش. نهم مسئل فی معنی اتخاذها مسجد او بدیم منگ پوشو چی دا قبر نجومات جلو ولستاوی. لسما فايدة أنه قارن بين من اتخذها مسجدا وبين من تقوم عليهم الساعة فذكر الذريعة إلى الشرك قبل وقوعه مع خاتمته. ويقول ربدي حديث كده دخلك ذكر شو بدترين يو داتي قامت براشي أو دويم ها قبرون سلا قبرون نجوات نجوري ويقول إذا دويو زي ذكر كلو وإذا أولاني چي كم دي بكمو چي قامت برازي وغب جوندي دا كافران دي د دوه مسجل کړه چې دوی سره ذکر کیږي وای د دوی دا کاروم انسان کفر ته وباسي ذریعه د څه ده ذریعه د کفر ده. نو ځکه دواړه یو ځای ذکر کړو. یو لسمه مسله وی پیغمبر چې کومه خطبه کړې ده د مرګ نه پنځه ورځې مخکې نو په دوو فرقو باندې رد کړی دی یو رافظه شیهګانو باندې او دویم په جهمیو باندې چې د الله صفات نه مني او ویل شیگانو دلاسه اول پیر شرک او د قبرونو بندگی دی امت تر نه نوتی ده هم دغه خلق دی چې اول پیر قبرونو باندې جماعتونه جوړ کړي وو بلکې بل اخرجهم بعض اهل العلم من 72 فرقه.
بلکې علماو بعضو دا ویلي دي چې دا دوه فرقې د شیعهګانو روافظو ده او د جهمیو ده دا په دغه دوه او یو فرقو کې دي چې کله به چېرته ځي کله به جهنم ته ځي څنګه ردوی شو په هغې باندې که چا ماله دې جواب راکړو نو منمه چې دی ویښت پیغمبر هغه خطبه کړې وه په هغه خطبه کې وایي ردوی شو په شیعهګانو باندې او ردوی شو په جهمیو باندې چې د الله صفات نه مني د ابوبکر صدیق رنه فضیلت ثابت شو رد شو په شیعهګانو باندې ښه په دې دغه د الله د صفات چې نه مني په دوی څنګه ردوی شو ګوره الله ابراهیم علیه السلام خلیل نیولی دی دوس یې ګرځولی دی او هغو خو دا نه مني دا خبرې نو ردوی شو په دواړو باندې په جهمیو باندې او ردوی شو په چا باندې په شیعهګانو روافظو باندې دا مسئله اگر که تفصیلی ده خوبیا به جواب موقع بیان کو دولسو مسئله ما بولی به می شدت نزع او اذا ثابت شو چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې ځن کده ډیر سخو دی دولسو مسئله ما اکرم به من الخله اللولوی سیزت ور کړو چې خلیل ته جوړ کړو سوالسو مسئله التصریح بانها اعلى من المحبه وی بدیم ته پوه شو چې خلت محبت نسره او چته بلسو مثلا التصريح بأن الصديق أفضل الصحابة خوازيها پیغمبر دوي چه صديق أبو بكر صديق رضي الله عنه بصحابة الكرام كده طولنا غور صحابي ده شبال سو مثلا الإشارة إلى خلافته ويبدغ حديث كي إشارة مشوا ده أبو بكر صديق رضي الله عنه خلافته لذي سنة ده بابهم ختم شو ده درسهم ختم شو وإن شاء الله پر روان درس كبا نه باب شروع کو او غدا چې د نیکانو خلکو د قبرونو مبارکې چې کله انسان غلو کړي نو د دې قبرونو نه بوتان جوړېږي انشاءالله دغه باب تفصیل به کوو الله سبحانه وتعالی دې موږ پوه کړي په قرآن او حدیث باندې الله سبحانه وتعالی دې موږ د توحید په دې عقیده باندې د مرګ پورې ساتي الله سبحانه وتعالی دې موږ له مرګ په وخت کې راولي چې موږ په توحید او په سنت باندې مضبوط یو هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.